د نظم نه مخکې غزل دی چې د دنیا د غټ خامار سره یې جنګ دی، د دنیا د غټ خامار سره یې جنګ دی، او پردی نه دی د خپل یار سره یې جنګ دی. آینې ته چې دا ښکته پورته ګوري، لیونی د سنګار سره یې جنګ دی. تشې لپې ترې راځي سلګو نیولې، یو مزدور دی د بازار سره یې جنګ دی. دا باچا خو به ضرور لیونی کېږي، د وطن د هر غدار سره یې جنګ دی. او زه یې نوم اخلم که سر زما په دار شي، د پښتون هر یو کردار سره یې جنګ دی. که شاعر دی که فنکار دی کلمیاره، د دې دور دې معیار سره یې جنګ دی. د نظم عنوان دی باچا که خفه کېږي نه حساب را سره وکړه. 15 کاله پوره شو ستا څه دم در سره شته دی، زما د دغې خوار ملت څه غم در سره شته دی. د لوږې او د تندې خلک مړه شو په دې ښار کې، په اور د غربت سوځي څه ملهم در سره شته دی. وطن په خرڅېدو کې هر سړی منم ماهر دی، وطن په جوړېدو کې څه ایټم در سره شته دی. تا ویل چې دا اوبه به زه په تیلو بدلوم، زه د دې کار څه ثبوت او یا قسم در سره شته دی. زما د وطن هر بچی باروتو کې غټیږي، ټوپک په ځای چې ورکړي کوم قلم در سره شته دی. راویښ شه د خپل خوب سوال جواب را سره وکړه، باچا که خفه کېږي نه حساب را سره وکړه. علاج مونږ ته راوښیه د ځمکې باندې تنګ یو، جنت غوندې وطن لرو خو مونږ ورکې بدرنګ یو. د دغې تماشې مونږ ته څه غم کول پکار دي، دنیا را پورې خاندي مونږ په خپلو کې په جنګ یو. دا ولې مونږ بې پته شو سره د قربانیو، دا هم راته تشریح که مونږ د چا په تهمترنګ یو. غیرت لرو پښتو لرو په هر څه باندې پویو، دا نه چې مونږ بې ننګه یو تاریخ لرو باننګ یو. ځانونه خلاصه کړي اولادونه به ترېزار کړو، وطن زمونږ شمه مونږ د دې شمې پتنګ یو. یو څو داسې خبرې شته جناب را سره وکړه، باچا که خفه کېږي نه حساب را سره وکړه. ته ناست په اقتدار ته تکړه یې جادوګرې، راغلی دې کرسۍ ته ته په کوم چل او هنرې. دا چغې د مظلومو خلکو ناورې ورته غوږ شه، بچي دې په پردي وطن کې خیر غواړي خبرې. د کپ ډوډۍ دپاره چې پرې څه لوبې ونه شوې، ته وښایه په ژوند کې چې په کومه ورځ نهارې. اوس ووایه دې ظلم ته مونږ کومه نامه ورکړو چې مونږ دې وژل کېږو او ته ناست لکه افسرې. قانون دې مونږ ته ولې اساسي راوړه د کفر، د دې نه معلومیږي چې اسلام ځنې بهارې. سوالونه دلته ډېر دي خو تناب را سره وکړه، باچا که خفه کېږي نه حساب را سره وکړه. دا څومره پښتانه پرې وژل کېږي او ته چفې، اغزن تار په سینه زمونږ تېرېږي او ته چفې. دا ولې دې ځان غلی اچولی دی رقیب ته، یا شوې معامله یا ترې یارېږي او ته چفې. پیدا شو ځوانان چې خوشحالي مو نصیب نه شوه، بمونه دې په مونږ راغورځېږي او ته چفې. خپل حق کې ورته سوال کوو مونږ دی حد ته رالو، هندوان را پورې خاندې خوشحالېږي او ته چفې. لږ شانې دې سر ښکته که لږ سوچ وکړه ګرېوان کې، دا غټ غټ قامتونه زمونږ لویږي او ته چفې. اوبه د ورخه اوړي په شتاب را سره وکړه، باچا که خفه کېږي نه حساب را سره وکړه. دا څرنګه هوا ده چې ایرې تر ښاره رالې، د جنګ خاتمه نشته هدیرې تر ښاره رالې. د خپلې غریبۍ خلک د ژونده پورې تنګ کړل، خوبونه د چا نشته شوګیرې تر ښاره رالې. د امن په فضا کې چې ژوند نن خوشحالو، چې کله بې امني شوله نارې تر ښاره رالې. چې تا به د لیکوال خبره بابسته ګڼله، او ځکه د شاعر مشاعرې تر ښاره رالې. یو چا ورته د مړ بچي تصویر مخې ته کېښود، د غرونو نه د کونډې مور خیرې تر ښاره رالې. په سپین میدان ښکاره لکه آفتاب را سره وکړه، باچا که خفه کېږي نه حساب را سره وکړه. صفا وایه چې بد او یا که ښه کول به غواړي، زمونږ د آینده نسل ته څه کول به غواړي. فریب او د دوکو نه څه جوړېږي نه صاحبه، خدمت ته اراده به ښه پاښه کول به غواړي. دا نه چې د خپل ځان او د بچو غم در سره وي، د دې کام خوشحالي به یو په دوه کول به غواړي. د دوست سره خوږې خبرې خوند کوي چې وشي، دشمن ته به جواب ښه په تراښه کول به غواړي. په خپل منځ کې نور څه دي خو پښتو مسلماني ده، په مړي او ژوندي کې تله راتله کول به غواړي. بیخي له حافظو د کړو خراب را سره وکړه، باچا که خفه کېږي نه حساب را سره وکړه. زمونږ په خوږ اسلام کې مذهبونه چا پیدا کړل، زمونږ په پاکه خاوره تنظیمونه چا پیدا کړل. زمونږ ارمانونه یې په وینو کې لطپت کړل، چې مونږ پرې وژل کېږو دا جنګونه چا پیدا کړل. پخوا یې په تاریخ کې نه وجود او نه نامه وه، رقیب ته دا اوږده اوږده لاسونه چا پیدا کړل. په خپل سر باندې راشي او سودا د ننګ ناموس کړي، بې ځنو بې ضمیرو ته لنګونه چا پیدا کړل. خدای مه کړه کلمیاره چې ایمان مو پرې خراب شي، دې ظلم دې وحشت ته دلیلونه چا پیدا کړل. اغزي پرېږده خبره په ګلاب را سره وکړه، باچا که خفه کېږي نه حساب را سره وکړه، باچا که خفه کېږي نه حساب را سره وکړه.